السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بيان موضوع غالبا مرګرو ته معلومه د قیامت ورځې ارمانونه او افسوسونه، یا به دې وایو چې د آخرت ارمانونه او افسوسونه. دا موضوع اگر که دې نوي غونډه کې موضوع وي د عنوان، او دې موضوع ته زمونږ نن سبا ډېر ضرورت دی. دا افسوسونه او دا ارمانونه الله سبحانه وتعالی نقل کړي دي، رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې ذکر کړي د دې لپاره چې ته ځان برابر کې ځان سیره کې نه چې بیا دا ارمانونه او افسوسونه په آخرت کې نه کې، د دې لپاره ذکر کړي. زموږ د ژوند چې دی د الله سبحانه وتعالی موږ له یو غنیمت راکړی، خو دا غنیمت دی چې کله دا موږ د الله سبحانه وتعالی په بندګۍ کې تیر کو، او چې کله موږ د ژوند د الله سبحانه وتعالی په نافرمانی کې تیر کو، نو بیا دا زموږ دپاره یو حسرت تی جوړیږي، افسوس په آخرت کې د افسوس کولو سبب به تی جوړ شي، او په آخرت کې بیا صرف ارمانونه کو. او خلک کوم دوه قسم دي، نو یا د ژوند چې دی غنیمت شوی دی، په دې کې ښه کارونه کړي دي، او دویم هغه دی چې په دې کې دوکه شوی دی. قیامت ته الله ویلي که یوم التغابن، غبن ښکاره کېدو ورځ دی، خلک به دوکه کې شوي. دا خلک دي چې دوی د خپل غبن راښکاره شي، کوم چې د خپل ژوند چې د الله سبحانه وتعالی لپاره نه یې تېر کړی. دغه ورځې ته به ټول خلک راجمع کېږي چې هغه د قیامت ورځ ده. هغه ورځ چې په هغه ورځ باندې به ماشومانان بوډاګان شي، یا خو به دا ورځ دومره اوږدی چې ماشوم پکې ودرېږي چې ختمیږي او بوډا شوی، او یا به دا سختې د لاسه بوډا شي. هغه ورځ چې په هغه ورځ به دا زړونه مرۍ ته رارسېدلي، دا بدنونه به بدهلي، او خلک به ټول په یو تکلیف او په غم کې. موږ هغه تفصیل نه ځو چې موږ احوال بیانو چې په آخرت کې به دا سخته دا سخته وي دا سخته، موږ دا نه بیانو. موږ صرف د دې موضوع یو جانب بیانو، هغه دا چې په آخرت کې به خلک ارمانونه او افسوسونه کوي، چې دغه ارمانونه او افسوسونه څه دي، د هغې نه به بعض ذکر کوو. هغه سخته ورځ چې الله سبحانه وتعالی وایي یوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. هغه ورځ باندې به حمل والا ښځه خپل حمل ولېږي ډېرې نه، او هغه مور چې یو ماشوم له تی ورکوي، دغه ماشوم به هم پرېږي. او الله سبحانه وتعالی داسې احوال را نقل کوي موږ ته، که موږ پکې سوچ وکړو نو تفصیل ته ضرورت نشته. ته یو خبره کافي ده چې یو مور بچي له تی ورکوي او دا بچی پرېږي. دا به هم څه سخت دی چې مور وله بچی پرېږدي. مور دومره په اسانۍ سره خپل بچی نه پرېږدي. د مخکې ورځو کې ما یو ویډیو کته چې ته کور کې اور لګېدلی دی، نو د وتو لار ترې نشته. نو دغه یو زنانه پکې دی، یو سره ماشوم دی. نو دا ماشوم یې د کړکۍ نه بهر نیولی، او دننه زنانه سوځي، خو هغه یې بهر داسې روغ نیولی. مور ماشوم داسې نه پرېږدي چې عام حالت ته ګورې چې اور پې لګېدلی نه یې پرېږدي، چې آخرت کې یې پرېږدي، او دا اوس سخت دی. دغه سخته ورځ چې ده نه خلک په هغې کې دوه قسمه دي. یو هغه خلک دي چې هغه په امن کې دي، په امن کې الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم
اولئک لهم الامن وهم مهتدون. هغه خلک چې عقیده برابري، اعمال د رسول الله په طریقو، ژوند دغه په طریقو، عقیده کې شرک نه، الله دې خلکو لپاره امن دی او هدایت ته په دنیا کې او هدایت ته په آخرت کې. دا هدایت په عربی کې لار خو ته وي، نو په دنیا کې وته قرآن او حدیث لار ملو شي، په آخرت کې وته جنت لار ملو شي. هدایت ته په دې پولیس رات باندې وړې ده اخو جنت ته تل لپاره هدایت پکار دی چې لار مونږ ته سوکو خو دا لار وسوخي د رب العالمین خو هغه به توفیق ورکړي. دا خلک دي چې دنیا کې وسره هدایت ته او په آخرت کې وسره هدایت. الله دې نیکانو خلکو بارک ویلي دا کم چې په امن کې لا يحزنهم الفزع الاكبر. د قیامت پر ورځ دا غټ آفت چې راشي او دا غټي سخت راشي، الله دوی به نه غمجن کیږي، نه خپه کیږي، نه به یری. وتتلقاهم الملائکه او ملائکه سره ملاقاتونه کوي، هذا يومكم الذي كنتم توعدون. دا ورځ چې الله تعالی سره لوز کړو. جو قسم خلق هغه دي ولياذ بالله چې هغه په یره کې او افسوسونه وکي او ارمانونه وکي، حسرتونه وکي. د قیامت یو نوم دی یوم الحسره، او الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې ده، وانذرهم يوم الحسره. اے پیغمبر خلک ویرو د حسرت ورځې نه، اذ قضي الامر، کله چې فیصله کیږي. حسرت په عربی کې افسوس ته وي، ندامت ته وي، په یو شي بس ارمان کول ته وي. دغه ورځ ټول د حسرتونو ورځ ده او هغه ورځ د ارمانونو او د ندامت ورځ ده. دا دوه قسم خلک دغه دي چې دوی به حسرتونه او ارمانونه وکړي. یو سړی ته صفا ویل شي چې ته به جهنم ته ځې، د څومره ارمانونه کې به جنت پسې. د ارمانونو ورځ ده، د افسوسونو ورځ ده چې د افسوس کې چې ما نیک عمل کړی، او بیا د افسوس او ارمان د سړي خډیر شي چې کله د پته ولګي چې واپس ته تلو لار نشتی، نو بیا خو در زړه شوي چې واپس د تلو لار دنیا ته د سره شتینه. یوم القیامه د قیامت ورځ چې دنو د یوم الحسره، او حسرت نه د حسرات ورځ ده، د ارمان نه د ارمانونو، او د افسوس نه د افسوسونو، او ټول افسوسونه او ارمانونه او ندامت دا په ټول د دې د لاسي چې د انسان چې کوم کوتاهي کړي ده په دنیا کې د رب العالمین په باره کې ټول ارسه بدی خوښ کی، ټول دې باره کې بل څه باره کې خو نه کی. د دنیا په باره کې څه افسوس او ارمان شته په آخرت کې چې کور نیمګړی پاتې شي او بچی را دغه پاتې شي او خزر پاتې شي او دغه می خدمت ونکو، هغه لمه د درې کورونه نور جوړ نکړو، هغه لمه زمکه ډیر وانه غست. دا سوچ خو په آخرت کې نشتی ګل. نو به د ارمانونو او افسوسونو ټول په دغه یو موضوع کې چې ولې ما کوتاهي کړې د رب العالمین په باره کې، ولې ما کوتاهي کړې د رب العالمین د دین په باره کې، ولې ما کوتاهي کړې د نیک اعمالو کې. دغه د حسرت ورځ ده، د جړاګانو ورځ ده او د چغ ورځ ده د غافلانو خلقو لپاره. الله سبحانه وتعالى وی يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. الله کله چې مجرمان د جهنم ویني نو ارمان وکي چې موږ د خپل ځامنو ورکو خو دې جهنم نه بچو. وصاحبته واخيه، رخزم ورکوم ضرور ورکو د هر سپری ده. وفصيلته التي تؤوي، خپل قوم ټول قربانو دام پرې ده. ومن في الارض جميعا ثم ينجيه، په دې ځمکه چې څوک دي ټول قربانو واخو قبليږي نه. وس ګوره ته چې کوم خزر لپاره د کوم بچو لپاره دې غم راغسته، الله دې يرشد دین دې يرشد دې هم دغه قرباني خو د بدن قربانيږي نه، دا قرباني لا قبليلته وش دې قبلي بین قبلي. دا کوم قوم چې ته دې موږ ته وایي قران او حديث کې دا مسله دي چې ته زموږ قوم نه کوي، پښتانه نه کوي، پاکستانیان نه کوي، افغانیان نه کوي، انډیان کوي، بنگالیان نه کوي، انګريزان کوي، عربيان نه کوي. دا قصې چې کوم خلک کوي هغه ته موږ دا وایو چې د قیامت پر ورځ هم دغه قوم به ته قرباني د کوم د پاره ته قرآن او حديث نه مني، او دغه دغه نه یریږي چې مال به تعنیر کوي، د ملامتیان یریږي، هم دغه قوم به ته ټول قرباني خدا بدن قبليږي نه. دا دلیل به دی باندې چې دغه ورځ چې د جړاګان ورځ ده
او دا سخت ورځ ده. حسرت یو ته به دی ویل یوم الحسره چې په دغه ورځ باندې به د مجرمان ټول چې دی نو افسوسونه کوي. نو دغه یوم الحسره د مجرمانو دپاره دی، و یوم فرح او د خوشحالۍ ورځ د مؤمنانو دپاره. د کافرانو دپاره خپل ارمانونه دي، بلکې داسې به وایي چې د ټولو خلکو به ارمانونه وي، مؤمن به هم ارمانونه کوي. او زموږ دا موضوع د دغه سړي د ارمانونو دپاره نه ده کوم چې به جنت ته ځي، خو هغې ته به موږ صرف اشاره وکړو. لکه حدیث کې راځي چې په مؤمن باندې یو وخت داسې تېر شوی چې الله یې پکې نه یاد کړی، نو په جنت کې به دې وخت پسې خفه وي، هم دې به هم ارمان کوي. نو دا د افسوسونو ورځ ده د هر چا دپاره، که هغه جنتي دی او که هغه جهنمي دی. خو جنتي بیا هم جنت ته ځي، او جهنمي چې دی نو دی خو جهنم ته ځي. نو د دغه افسوسونه او ارمانونه به ډېر غټ دي. موږ به کې اشاره کوو بعضو ته، او په دې خبره ته زه قسم خورم والله بالله ثم تالله علم اليقين سره د عین اليقين سره به دا هر څه موږ په خپلو سترګو وینو. د قیامت په ورځ به درې چغې اورېدل کېږي، درې ځای په ځای، یا ویلتا یا حسرتا یا لیتنی، یا ویلتا یا حسرتا یا لیتنی. ارمان چې مې نوی کړی طبعی دي زما دپاره ما ولیکوله، افسوس چې ما نوی کړی، ارمان چې ما کړی وی طبعی دي زما دپاره چې ما کړی وی، ټول به دغه اواز اورئ تاسو. یا حسرته یا ویلته یا لیتنی. او قرآن کې الله ځای په ځای ذکر کړي. د هغه ورځ د راتلو نه مخکې چې انسان پکې دا چغې ووایي، نو پکار ده چې ته هغه هر څه وکړي چې بیا پسې وروسته ارمان کړي. نو بیا چې کله تاسو هر څه وکړو نو ارمان ته به دې ضرورت رانه شي، افسوس ته به دې ضرورت رانه شي، او په هغه ورځ ارمانونه او افسوسونه فایده هم نه ورکوي. که فایده یې ورکوله به ښه وه، خو فایده نه ورکوي. په دې لږ وخت کې بیان کې چې کوم وخت پاتې دی، په دې کې به زه تاسو د ځان سره بوزمه د دنیا نه آخرت ته. نو زه دا غواړم تاسو نه چې د لږ ساعت دپاره به د خپل بچي دنیا سوچ فکر مخې ته څه دي شاته څه دا ټول پرېږدئ، او داسې سوچ کوه چې بلکل ته قیامت په خپلو سترګو باندې وینې. داسې کې موږ به د قیامت بحث کوو، نو داسې سوچ کوه لکه ته چې په هغه ورځ ولاړې رب العالمین ته ودرېږې به، خو صرف سوچ وکړه، نور ودرېږي ټول رب العالمین ته. او دا څه چې موږ وایو دا یقیني خبرې دي، دا د الله سبحانه وتعالی خبرې د رسول صلی کلام دی، په دې کې خو څه شک نشته ګر. خو صرف دومره دی چې ته اوس دا سوچ وکړې چې دغه ورځ په تا راغلې ده. د کافرانو حسرتونه، د مجرمانو افسوسونه، د ظالمانو هغه ندامتونه هغه ډېر زیات دي. او دې ته معنوي عذاب ویل کېږي، معنوي، یو حسي او بل معنوي. حسي عذاب دې ته چې الله جهنم ته واچي، دا بدن به وسوځي، دا حسي عذاب دی، یعنی عذاب محسوسي مخامخ موږ وینو. معنوي عذاب ډېر سخي، دا ندامتونه او افسوسونه او ارمانونه، دا معنوي عذاب دی. معنوي دا انسان کې ډېر سخت زخمونه پیدا کوي. لکه ته چې یو سړي ته خبرې اورې، د پلار مور چې راولګي بچې ووایي بیا څه ورځې بعد چې دی نه هغه بیا برابري. تاسو دومره غټ نقصان دی، خو چې کله پلار دې زوی ته لګي خبرې ورته کوي، په دې باندې ډېر سخت تنګېږي او غوسه کېږي. ولې دا خبرې ډېرې په سړي باندې لګي، ځکه چې دا خبرې د انسان د زړه ته کوزېږي. ځکه یو شاعر دا ویلي، یو ترجمه دا ده چې د دې تورې او د چړې ګزار خو داسې دی زخم داسې دی چې اثر یې ختم شي، خو د ژبې د ګزار اثر نه ختمېږي. دا چې کوم عذاب دی دا معنوي عذاب د الله سبحانه وتعالی موږ د معنوي او د حسي دواړو عذابونه د الله موږ لرې ساتي. بعض حسرتونه، بعض افسوسونه به زه نقل کوم، ټول نشم ځکه چې موږ سره وخت دومره نشته، خو ما په تادی کې یو څو جمع کړي. حسرتونه او ندامتونه شروع کېږي د انسان د مرګ نه، هله پرې چې آخرت منځ ته ورشي. نه آخرت چې شروع کېږي افسوسونه شروع شي، او آخرت شروع کېږي په څه باندې؟ په مرګ باندې. په مرګ باندې آخرت شروع کېږي. نو بیا اولنې افسوس او ندامت او حسرت واوره. حتى إذا جاء أحدهم الموت، کله چې راشي مرګ چې راشي، دا مجرمان او دا ظالمان او دا جهنميان دوی سوي د دې ځنه دوی ارمانونه شروع شو. قال رب ارجعون،
یا الله موږ بیا واپس کړي دنیا ته، موږ نه سا ما اخله. ولې؟ لعلی اعمل صالحا فيما تركت، چې زه نیک اعمال وکم پس چې ما پرې خودي دي، څه پرې خودي دي شاته دنیا پرې خودي به دنیا کې نیک اعمال وکم. ګور دي سنې دي چې ما واپس کړي الله زمانہ دنیا په منځ کې پاتې شوی د بچیانو پاتې شوی د خزر په ټول تیر شوی دا غم نه کوي. دا خو دې قمقل انسان چې په دنیا کې دا غوي دومره غم کوي چې آخرت په خراب کی. او په دغه ټیم کې به دا سوچ کوي ځان د پاره سره نیک عمل وکم. رب العالمین وتسوي کلا هیڅ چرته نشي کېږي، دې نه دی چې نشي کېږي، هیڅ چرته نشي کېږي. انها كلمه هو قائلها، لو دا خدای خبر ده کوي دې خبر خو دې کوي وخبره حسن کی. ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون، دا قیامت تراتلو پورې بدوین پر باسیدو پر الله دې د برزخ ژوند دې نشرات له په چرته. دا یو افسوس دی چې انسان نه کله ساغسته کی نه دغه ټیم کې دا وی رب ارجعوني لعلي اعمل صالحا الا ما واپس کا بدوین پر چې زنه کې عمل وکم الله دې کې دې نشي. کم غټ افسوس چې بدوی کوي او د دې مجرمانو ظالمانو د جهنميانو زړونه به دغه دلاسه چوي. هغه د حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړی، ابو سعید خدری دا حدیث دی، امام مسلم راوړی دی. وی کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي او جهنميان جهنم ته لاړ شي او فیصله وشي، والله ویلي وانذرهم یوم الحسره اذ قضي الامر، کله چې فیصله وشي دلته فیصله وشوه جنتیان چیرته لاړو؟ جنت ته لاړو، الله دې به موږ حساب کی، او جهنميان جهنم ته لاړو، الله دې موږ لري ساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یجاء بالموت یوم القیامه، نو دا مرګ براوستي شي کانه کبش املح، د ګډ په شکل کې به الله سبحانه وتعالی راولي. د دې جنت او د جهنم په منځ کې به مرګ ودرول شي. فيقال بيبدول شي يا اهل الجنه اي جنتيانو هل تعرفون هذا؟ تجد فيجني فيشرئبون وينظرون ويقولون نعم، وغيت يقول هذا من فيجني سيشري هذا الموت له مرق ديك. ويقال يا اهل النار جهنميان وزكي جهنميانو هل تعرفون هذا؟ او نعم هذا الموت ده مرق ديك. قال فيؤمر به فيذبح، يبقى الله سبحانه وتعالى امرو کې دا مرګ به حلال شي، مرګ به حلال کی، مرګ به ختم شي. کله چې مرګ ختم شي بیا به ویل شي او د دې خبرې د لاسه به د جنتیانو چې کوم خوشحالي دغه تصور موږ نشو کولای، او د جهنميانو چې به د زړونه څنګه چوي او کوم افسوس چې به کوي او کوم ندامت چې به کوي او کوم حسرتونه چې به کوي په دې د الله سبحانه وتعالى بندګۍ پسې دغه تصور موږ نشو کولای. بیا به ویل شي یا اهل الجنه ای جنتیانو خلود فلا موت، همیشه د پر بته شي مرګ موږ حلال کو ختم شو. خلود فلا موت، څومره خوشاله جنتیان مرګ ختم شو. یا اهل النار او جهنميانو خلود فلا موت، همیشه د پر به مرګ نشته. هغه ته هم دي ویل شي جهنميانو ته چې تاسو لپاره مرګ نشي، همیشه لپاره. وي ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم بیا رسول صلی الله علیه وسلم د آیت تلاوت کو وانذرهم یوم الحسرة اذ قضي الامر، ويرو داخل د حسرت د ورځې نه کله چې فیصله وشي وهم فی غفله، او دوی په غفلت کې د آخرت نه دنیا په سوچ کې پراته وهم لا یؤمنون، دوی ایمان نه وروړي، د خبر رښتیا نه ګڼي. اسی دې ته سوچو کې تاسو اندازې ولګوي چې جهنميانو په مخ کې مرګ حلال کړي شي او د جنتیانو په مخ کې مرګ حلال کړي شي، د جنتیانو خوشحالي وسنګي، جهنميانو خفقان وسنګي. چې څو مرګ هم راځي صحیح ده کې دي شي د مرګ د ختمېدو مخ کې چې ته پزړه کې به سوچ راغلی چې مړ بشو ختم بشو د کوم پورې به دا ووري. نو رب العالمین به توخی چې ګره مرګ دل به بالکل ناراضي. په دې حال کې به سو وخت پورې به زر کار دي 50,000 دي کروڑ دي 2 کروڑ 3 کروڑ نه نه همیشه لپاره، همیشه لپاره دوی په جهنم کې په دغه ټینګ به دوی ګره صاف سوچ کوي د پیسو کنه ها د ډیر مال د ډیرو بچو د ډیرو خزو د سوچ په تاسو وای انیک اعمالو نه چې باغ ټینګ کې دوی افسوسونه کوي، نو تاسو یې وسولې نه کوي، تاسو یې ګولې رو کېږي. څنګه چې په دنیا پسې منډې وهي نو دغه شان په کار چې په آخرت پسې
په آخرت پسې منډې وو. یو بل حسرت او افسوس ته دوی د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دی لا يدخل احد النار یو سړی د هغه وخت پورې جهنم ته نشي تللی یو جهنمی د هغه وخت پورې جهنم ته نشي تللی حتى أري مقعده من الجنة لو أحسن الله بو ته په جنت کې زیو خوي د دې زیو کې نیک عمل دی کړی اسی دغه ټینګ په دې حسرت کوي کنه وکي ها ته ندامت کوي بیا به افسوس کوي هاي ارمان چې ما نیک عمل کړی نو زه خو زما تیار دی قرآن لاله زیشتي بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی ولا يدخل الجنه احد اي سړی د جنت ته دا وخت پورې نشي تللی الا اري مقعده من النار لو اساء کچرته د بد عملونه کړی وي نو د جهنم غزه وته خو شي چې د کې ستاسو او خو ته نیک عمل کړی نو بچ شوی دی ليزداد شکر رسول سمو چې د الله شکر بیا ډیر وباسي چې الله دې ورنه زبچ کړم دا په دې ټیم کې ولا جهنميان عجیب افسوسونه کوي او عجیب ارمانونه او حسرتونه وکړي. یو بل موقف چې باغزي کې با مجرمان افسوسونه کوي د بد مرګري دلاسه د بيدینه مرګري دلاسه او د دې مرګري دلاسه چې هغه صرف دنیا پیژني او آخرت نه پیژني د دې کسر د مرګرتیا دلاسه به هم په آخرت کې د ظالمان مجرمان دی افسوسونه کوي افسوس بکی الله سبحانه وتعالى په قران کې خپل ذکر کوي ويوم يعض الظالم على يديه او ظالمان په دغه ورځ باندې الله ظالم به چکونه لګي په دوله سونو باندې دګور دي سني چې ګوته به چک لګي پس لري ډیره سخت راشي په یو ګوته چک ولګي په دوه لګي په درې ولګي یو لاس پوره خلګي کیږي الله دوه لاسونه به خلګي خو چکونه به لګي سخت بډيره او د دې افسوس بډیر جوړي ولي الله دې کار کوي يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ارمان ګره حسرت ته کنه افسوس تبعیدی زمانه پر مت استمخ کوي چې دغه درې سلور پاس به ویلې کی دی ګور یا لیتنی ارمان سب ارمان کې اتخذت مع الرسول سبيلا چې پیغمبر په لار تللی د پیغمبر په لار تللی وي دیږي هغه خلک کوم ته داخل شو چې پیغمبر لاري پرې خو دي دا او نور خلک ټاکلي دي چې بس دوی سوي به دغه زمونږ لار ده او غیبا به تفصیل ان شاء الله مخکې راځي دا یو حسرت تجدید به کوي الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لار باندې مضبوط دی به ارمان کوي چې ارمان زره پیغمبر په لار وي ما ګیره پرې خو دی وي ارمان چې پیغمبر په لار وي دغه په شموز می کوله دغه د لباس په لباس می چوله دغه د منهج په ځوان منهج وي چې څنګه ویله باغی می عمل کوله نه دې دا ګډ وډ کړي چاره يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا ارمان چې د پلانې ما مرګره کړي نه دی پلانې خراب کړو يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا دی پلانې وته دی ویلو کن ها لاړ و بشو د پلان کې دین دی پرې خو پلانې وې نه د سوې بس سید پلانې چې ته خپکیږي نه به کوو واپس بشو دا پلانې ګورې قانون ورسته به کار نه راځي دیږي ګور الله دا نه دی ویلي چې سید دوی ما معذور وګڼل چې پلانې خطا کړیو دا خبره به نشتی تاسو سره هم حساب کیږي او د پلانې سره هم حساب کیږي او پلانې که هر څوک دی چې ته گمراه کړي غلط لارې ته خولې دا غنه هم ته پوښتنه تا نه هم ته پوښتنه پلانې څوک دی ته جګیره پرې خدای ته مړ دی ګیره ته سخ کاری دا څنګه یې بوډا جوړ کړي ګیره اخره له یعذ بالله دا پلانې چې بیا د مجرم بوې چې د څه زما مرګرتیا نه ښه پلانې وته وي چې تاسو طریقه جوړ کړی دا خلک چې د جمعې په شپه د جمعې پر چې د کیری مجلس وکي او یعذ بالله کینی چرته پروګرامو کې چې د لوبي کې چې د ټوغه ټقالې سړیو کې تتلې د ځان دیندار جوړ کړي کله درس یو کله عبادت یو کله یو شي کله بل شي د پلانې خبرو مونږه غر سپری دی به حسرت کوي نو زه تاسو ته وایم دا ورځ نه مخ کې چې مونږ به بیا د پلانې پسې بجره دی وایو چې د پلانې زما مرګره نه نو اوس موږ سره موقشتي د پلانې پرې ده د پلانې څخه
دا پرېږده او الله پلانې ویلی دی ګوره نوم یې نه دی ذکر کړی چې هر څوک دی چې تا د الله د دین نه اړئ د پیغمبر د طریقې نه اړئ که مولای او که سابیاق سی وي او که مفتی سی وي او که هر څوک چې د الله د لارې نه د پیغمبر د لارې نه د اړئ د هغه سره ملګرتیا چېرته هم مه کوه دی پلانی ته څه ویلو په خپله وایي لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وی قرآن راغلی و حدیث راغلی و دین راغلی و او دی پلانی تی زاړولی و موی نو دی که ټولې مسلې دننه راغلي د عقیدې نه واله د اخرنۍ چې په دین کې وړه مسله ده دا ټول دین پکې دننه راغلی نو په دې ټول دین کې که په هر ځای کې څوک راځي او تا ګمراه کوي او کوشش کوي چې تا تې واړئ نو صحیح ده که ته تې واوړې دا سړی خو به په دنیا کې خوشحاله شي خو په آخرت کې بیا ستا په کار نه راشي ځکه زه تاسو ته نصیحت کوم چې قبیله قوم پلار کاکا ماما استاد صاحب سابیاق صاحب مفتی صاحب که څوک په حق باندې خفه کېږي نو خیر دې خفه دي شي خو چې د قیامت پر ورځ دا ارمانونه او دا افسوسونه سړی ونه کړي چې ما د پیغمبر لار نیولی وی دا یو حسرت ته د هغوی چې ما را نقل کو یو بل د هغه خلکو چې کومو خلکو په دنیا کې مالونه جمع کړي او چې کله ورته ووایي چې د پلانې غریب دی لږ پیسې ول ورکړه خاص کر زموږ دا قوم او په دې کې ومنه خفه کېږئ نه او حق ډېر حقدار دی چې خلک یې ووایي موږ د چا لپاره خبره نه شو پرېښودی دا زموږ په دې قوم کې دا غټ مرض دی چې دوی دا د الله په لار کې دا پیسې لګول او دا عادتونه دوی نشته کم خلک چې پیسې راوړي او صرف جمع کول پیژني او د الله په لار کې نه لګوي نو دوی به هم افسوسونه کوي الله په قرآن کې ویلو انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتي احدکم الموت ولګوئ د هغه څه نه سبحان الله داسې نه دي ویلي چې ولګوئ د خپلو مالونو نه ولګوئ د څه نه ولګوئ د هغه مالونو نه الله وایي کوم چې ما درکړي دي ستا مال کوم ځای کې دی دا انسان څومره عجیبه دی الله ورته وایي زما د دې مال نه ولګوه دی وایي الله وایي د ستا نه یې زما دی دا خو زما دی دا خو ما ګټلی دا خو زما تنخواه ده ستا څه دي ته چې دنیا ته راتلی سره یې راوړي نه چې ځې څه به وړې نه نو تا سره څه دي دا هر څه خو د رب العالمین د یو وخت دپاره یې درکړي بیا به د نه اړي الله زموږ نه په دې خپل مال کې څه غواړي او د خپل ځان دپاره هم نه غواړي وی وري کوي نو د غریبانانو به کار روان شي تاسو به جنت ته لاړ شئ پاتې کېږي باسې وایي ما ته به پاتې کېږي دا بخیل انسان وایي دا بېدینه انسان وایي نه ستا په مال کې مې الله وایي نه یې ورکوم دوی به یو ارمان کوي افسوس به کوي من قبل ان یأتي احدکم الموت فیقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب الله مالك وقت پریده وي مالک پریده به دنیا کې سکه به دنیا کې نورې پیسې جمع کېږي څنګه سړی بخیل لګولې نه الله په لار کې نورې جمع کې نه فاصدق چې الله په لار کې ولګو وسی لګي واكون من الصالحين او نیک سړی بشم الله تعالی ولي يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها چې کوم نیټه الله مقرر کړی دا باقي کې نه کمیش نه زیاتېش دي ته الله ویلو په دنیا کې خرچه کوا د الله په لار کې پیسې لګاوه ته نه دي لګولې نه په آخرت کې به صرف دا خبره د افسوس او د ندامت ته فقط د څه فائدې نه ورکوي دا د هغوی یو حسرت دی غټ حسرت چې به کوم کوي او افسوس به د جهنمیان کوي والعیاذ بالله کله چې د دوی دا مشر بابا دوی پرېږدي او مشر بابا دوی څوک دی شیطان الله په قرآن کې دا خبره کړې ده وقال الشیطان لما قضي الامر خبر به ټوله ختم شي جنتیان جنت ته او جهنمیان چېرته جهنم ته او د جهنمیانو کې یو څوک دی ابلیس هم دی که نه هغه مشر به کوم دی دوی هغه سره په جهنم کې دی نو هغه خو دا غوښته کله چې ورته الله ووایي چې تا آدم علیه السلام ته سجده ونه لګوله ته به جهنمي نه هغه غواړي زما ملګري ډېر شي نو دی به د خپلو ملګرو سره والعیاذ بالله جهنم ته لاړ شي جهنم ته چې دی سم دوی لاړ شي بس هغه به سره شروع کړي ماریزې تا ویلي او تا داسې ویلي او تا موږ ته دا وسوسې راچولې او تا موږ ته وایي چې داسې به وشي خو تا وایي چې دینداري لازم نه ده او تا وایي چې الله بندګي لازم نه ده او تا وایي چې دنیا پسې منډې وایي اوس څه دي هغه به دغه صفا خبره وکړي ان الله وعدكم وعد الحق
ولې الله تاسو سره لوزونه نو کړی پیغمبران نو درغلیس قرآن نو حدیث نو الله تاسو سره لوزونه نو کړی ما د سره خبرې کوي خامخ تاسو سره قرآن او بیا په ما به سره روان دي کې زما څه ګناه ده علما یو اوازونه بوغ شو وی د تخسفا بلکې الله خو په قرآن کې خسفا ویلي دي چې شیطان تاسو لپاره څه دی ښکار دشمن بیا هم تاسو به سره رواني ووعدتكم فاخلفتكم ما چې کوم لوزونه تاسو سره کړو ما خو خلاف ورزي وکړه او ما دروغ ویلو دیو د جهنم کې دا خبره وکي وما كان لي عليكم من سلطان او نه زما پتا سو مې زور الا ان دعوتكم فاستجبتم لي ما خو تاسو ته خبر وکړو تاسو به عمل شروع کوم خو څه چا زور زبردستی نه کړی یو سړی دی جمعه بانګي واوریدو د مؤذن بانګي واوریدو او په کټ کې پروت دی شیطان و د صرف دومره وي خولي تلیدا او خولي بلستنده لیونی منزل زی نه په دغه ځکه ماته سو دي شو چې شیطان و د پړی چولې ها چې کټ پوری تړلې دشتي سو یا په دلاره کې رانی سي او چته دې زمکه لراچی یا وجني یا د لاري بندي کړی دي دي سوچتي شیطان خدا چل نه کوي او خصپاب وې دي جنمیت او ما زور خو تاسو نه کړي هغه به ما تاسو معمولی دعوت درکو زړه کې مت خبره واچول تاسو به بزن کمبل راخ کو دا خو ما یو مثال ذکر کړو خو دې مثالونه ډیر زیات شیطان کوم ورځ چاره د دکان نه بلیټ راوړي ګیری درکول لپاره ها چا د سګدي سمالو چې هغه شیطان راوړي خو ته بزړه کې وته ګیری لري کې بدلړ چې نه سره کینی او یې صفای کوي دیبا جهنمه ته دا خبره وکي بیا به صفا وي فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما ملامتك وزان ملامتك ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي نز استاسو سمادت کولای شم نه تاسو زما کولای شي خو د جهنم د ټولو لپاره د غلي کینی بس په دې ټینګ وې دي زونه سحالي جهنمیا د دې شیطان چې کوم پیروکار دي او د تابعدار دي او دغه د خوشالولو لپاره د رب العالمین قسمه نافرمانی کړي چې د دوی د زړونو به سحالي څومره افسوس وکي چې ارمان موږ په ټیم کې قران او حدیث منلې وي د علماو خبره منلې وي دغه یو ارمان دی او ندامت بل او د ډېر عجیب دی د هغه خلکو د لپاره دی چې قران او وحي تنازل شوی دا او دوی د الله خبره نه د منلې او شیطان چې د سویل د غي کړي او په آخرت کې لار چرته جهنم ته دی د قیامت پر وسوي ان تقول نفس يا حسرة هاي ارمان بس يجي بس ارمان کې على ما فرطت في جنب الله مبارک چې ما څه کوتای کړي خانو ته خو خلکو دین بیانو ولې دې کوتای کوله وان كنت لمن الساخرين ما خو خندل چې تاسو ټول ګونت کیدی دیندار خلکو پورې ما مزاق کو په دینداری پورې ما خندل د الله بندګۍ پورې ما خندل ارمان چې ما ته کوتای نه وکړي لو ان الله هداني ارمان چې الله مال هدایت را کړې لكنت من المتقين زو پرهیزګارو کې الله تعالی هدایت ترکو ته په دنیا کې د هدایت اسباب نه لټولي دا بس کسان سیګریټ په پلاس کې نیولې لوګي به تخېږي اب دوا کوي چې د سیګریټ پرې دا ته گزار کا دا ډېر ډېر توجه چې پرې دي کې نه پرې چې الله دې توفیق درکې وکنه بیا الله ته چې کله تاسو عذاب ویني نیو به دوی د حسرت کوي لو ان لي كرا ارمان چې دویم پر دنیا ته واپس تلای ولی دنیا ته زی فاكون من المحسنين چې ښه عمل وکم بیا دم د دوی ارمان دی یو حسرت ته شي خبري څه پیدا شتي هیڅ پیدا نشته هغه زړه را ډک شوی دی بس لګي دي سو کوئی دنیا ته می واپس کا سو کوئی جنې می وکړه سو کوئی ارمان هیڅ پیدا نشته د جهنميانو یو حسرت چې کله غوي جهنم په خپل سترګو ویني الله اکبر جهنم څنګه حال چې کله جهنم راوړي شي او دوی د جهنم ویني او هغه ته بسوزن زیرونه
او یا زر زنجیرونه او هر یو زنجیر د یا زر ملائکو بلاس کې رسول صلی الله علیه وسلم وی د جهنم بغړم با کې یو بل بخوري تیر کړی شوی جهنم دې لګیدل د ور وسوشتي دا وخت پورې د څنګه ووري دې سره د انسانان څخه گزارو کی دا کمزوري انسانان چې ګرمۍ ته نشي ټینګېدل موږ معمولی ګرمۍ راشي نه بس به لګیو چې وو چې ګرمۍ ډیره شو ګرمۍ کم شو چې دغه جهنم دوی ویني دوی بسوي الله وی دې یو حسرت را نقل کوي او افسوس را نقل کوي ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم الله يا پیغمبر او قیامت پر د مجرمان ما سره ولاړی خوا کې فیصله به وشي جهنم براوستي شي نو دوی به د سرونه ټټ نیولي ولاړ وي د شرم نه د خفګان نه د یری نه سرونه به ټټي او مطالبه به کوي او افسوسونه به کوي او ارمانونه به کوي سبوي ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا الوي منګه ارسولي منګه ووريدو یا الله منګه واپس ک منګ دنیا ته واپس ولې لکه جهنم ولیدو دغه غړمبای ووريده دغه سخ حالات ولیدو ربنا ابصرنا یا الله منګ ولیدو په دنیا کې خو دې سنلیدو دنیا کې خو ته حق نه ښکاریدو وسمعنا منګه ووريدو دنیا کې دا کله وریده وستي ووريده کنه جهنم دی ولې زکه دی ووريدو جهنم دی ولیدو زکه دی وای چې ما ولیدو فرجعنا منګ واپس خولي سکوي چې واپس لړ شي نعمل صالحا انا موقنون موږ به نیک عمل شروع کړو الله زموږ یقین اوس ډیر مضبوط شو اوس زموږ یقین څه شو یقین مضبوطی ده به دغه څه فائدہ نه ورکړي اوس که مضبوطیږي او که کمیږي او که ختميږي فائدہ نه ورکړي رب العالمین بوله جواب ورکړي خو دسی جواب چې د دوی د زړه په صحالي تاسو اندازه ولګوي الله بوتوي فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا بس زيد عذاب سكيد جهنم راوله ولي الله ولي بدوي دي جهنم تجي بما نسيتم لقاء يومكم هذا سو دور زيره کړو إنا نسيناكم مم تسوير کړی ځکه چې تاسو ته نصيحت کوم د زړه نه چې الله ګوره هر ټیم یاد ساتي د شنو چې ګوره تاسو پریدي په آخرت کې او چې په آخرت کې رب العالمین پر خو دی وغیر کړي نبی استا هر سلاړو تواو برباد شو چې بل هیڅ څوک دي چې ته د جهنم نه بچ کی سوای رب العالمین نه دا غسر خپل رابطه ساتي چې په آخرت کې ګوره نور هیڅ نه چلی صرف دغه رب العالمین چې هغه د ناراضیو نبی هر څه کې دی چې هغه نه خپو هغه د غوسه کېو نبی سم نشي کې دعاګانې بدلم قبلي هر څه بدل قبلي ما دي خبره کې سوچ کو د سوره طه تلاوت په منځ کې دا خبره مخې تراله چې موسی عليه السلام الله جوتي وما تلك بيمينك يا موسى دا به خیلاس کې سني ویلي بیا غایتونه مخې ته زی دی موسی عليه السلام د الله نه په یو ځکه ولاړو په یو ځکه بل ځته نه تله او ټیم پکې نه لګل یو څو مطالبات کړې دي قال رب اشرح لي صدري يا لازم سينكو لوكي دولني خبره ويسر لي امري او زما کار ماته آسان کی واحلل عقدة من لساني او دا جبچ من خلي د دینه د غوټه لري چې خبري ازادي کوم يفقهوا قولي او زما د قوم زما د خبره باندې پوک تسوشوي سلو واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي او زما په دې کور والو کې دا هارون زما مرګره کې زما وزیری کا تسوشوي هارون اخي اشدد به ازري يلا زما ملا په غبني مضبوطه کې سوشوي شپک واشركوا في امري او ما سره په دې کار کې شریک کې نبوت په دې کار کې دعوت په دې کار کې دا څو مطالبات دي دا و په یو ځکه الله ولن جواب ورکو قال قد اوتيت سؤلك يا موسى موسی موږ ستا خبره ټولې ومنلې هر څه دل موږ درکړو ولي موسی عليه السلام الله دا و خبره په یو ځبانه مني
دا په دې کې چې موسی علیه السلام د رب العالمین سره رابطه ډېره مضبوطه وه چې ستا رابطه مضبوطه وي زمونږ معمولي سوالي معمولي وړي کوم ته کې سوالي او غالبا سوال زمونږ دغه یا الله زما قرضې ختمې کړه او دا موږ په کلونو کوو دا نه قبلېږي یو سوال په کلونو کوو هغه نه قبلېږي موسی علیه السلام په یو څو سکنډه کې اووه سواله کوي الله وله جواب ورکوي هغې وجه دا چې خپل رب سره رابطه مضبوطه ته رابطه مضبوطه ساته ستا د چې څه ترې غواړي هغه به دله څه کړي هغه به دله درکړي دا د جهنمیانو یو حسرت دی چې کله جهنم وي په جهنم کې به دننه د دوی حسرت چې الله موږ دنیا ته واپس که خو هیهات بیا واپس نشي راتلی الله سوي وهم يصطرخون فيها الله وي دوی به په دې جهنم کې چغې وایي په جهنم کې به دننه چغې وایي څه چغې به وایي ربنا اخرجنا نعمل صالحا اے الله موږ واپس کې چې موږ نیک عمل وکړو غیر الذي كنا نعمل هغه عمل نه کوم چې موږ کړي د مخکې هغه شان نه دی په لبس کوو نیک اعمال وکړو دی په لبس دینداری په موږ کې دنه الله ولا څه ښایسته جواب ورکوي سبحان الله او زار شم د الله د خبرونو د خوږ کتاب نه او الله تسوي اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر ولما تر دومره عمر نو در کړی چې باغې کې څوک نصیحت اخلي نو اغستې به خو تا به کې نصیحت نه قبول کړ شپېته کاله ستا عمر ته کافي نه وسو په دې شپېته کاله کې ولې نصیحت نه قبلي 50 کاله ستا عمر ولې 50 کاله کې نصیحت نه قبلي 10 کاله ستا عمر په 10 کاله کې نصیحت نه قبلي او یا 10 کاله ستا عمر په دې کې ولې تا نصیحت قبول کو وس وې چې ما دنیا ته واپس کا چې په شپېتو کاله کې دې خبره هو نه منل نو سرمانونه کېته او الله په قران کې بل ځکه دا خبرم کړی دا وی کزه واپس کم دوی بیا خپل حالت ته واپس ورځي کبل پر الله بیا راولي خو نه راولي بیا په الله په اخر کې دا وی فذوقوا فما للظالمين من نصير بس دا عذاب سکیو د ظالمانو لپاره مرګره نشتی دا دغه یو افسوس ته یو حسرت ته افسوسونه وکي چې هاي ارمان چې موږ په دنیا کې نیک عمل کړی اوس هم دا چغې نه ولا په جهنم کې دننه د جهنميان یو عجیبه حسرت او افسوس الله سبحانه وتعالى دې حالاتونه موږ لري ساتي الله سوي ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار جنتيان براخکاری شي جهنميان ته بچغه وي په دې ټینګ کې به د جهنميان د زړونو چاو دي نه چې جنتیان پلانې پکې د پلانې جنتی دي پلانې خپل پلانې مرګره هغه پلانې عالم پلانې مجاهد هغه پلانې چې ماته به نصیحتونه کول قران او حدیث بیانول هغه په جنت کې جنتیان راخکارو شو الله جهنميان ته بچري وي اواز بوته کوي ادم وقولم الله ورکی دي جنتیان له دا مقوله الله ذکر الله ونغوړي نو هغه د خبرې نشي کوله خدا ول الله په دې ورکی چې د جهنميان ته دوه قسم عذابونه ملوشي کم حسي او معنوي چې دوه ته ملوشي نو دوی برخکاري چې سبو یا الله ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا موږ ته هغه سم ملوشي کوم چې زموږ رب موږ سره لوزونه کړو فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا اتوسره چې سلوز کړو جهنم نه يرولو جهنم ته بزي غره ملوشي کوم ملو نشو قالوا نعم هغوی نعم ملاو شو بزاقه سوي شو کم چې الله ویل اوس په جهنم کې پراتی مخه ته خبره به نور نه کیږي فاذن مؤذن بينهم الله بمنس کې आवाज کون کې आवाज وکي اللعنه الله على الظالمين چې الله لعنت تی بچا باندې په ظالمانو بس غلي شنو خبره باندې کی په دغه ذکر دوی خبره منس کې پاتې شو لازمونه به څنګه حسرتونه څنګه ندامتونه به په زړونو کې دنه یو بل حسرت الله اکبر تړي راجيبه ودي ځکه جهنميان بچغه وي جنتيان وته ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه او جنتيان جهنميان بچغه وي جنتيان وته الله وي سبوت وي ان افيضوا علينا من الماء فمن باندې دغه وبره واړه وي کور دي سینې دی چې موږ له وبا راکې سی ویلي
وی په موږ اوبه راواړوئ په دې جنت کې خو یخ یخ چینی دي مزداري د هغې نه په موږ باندې اوبه راواړوئ او مما رزقکم الله یا که د هغې نه له الله تاسو له څه رزق درکړی هغه موږ له راکړي ځکه چې د دوی هغه څنګه چې قرآن او حدیث نه د جهنمیانو هغه صفات او عذابونه واضح دي چې هغه ځان له موضوع ده دوی خو به داسې اوبه څکي چې وڅکي نو لاندې به دې کلمې او دا لرې او دا هر څه به داسې وبهیږي کته او د اوبو په ځای بوله الله سبحانه وتعالی ته د جهنمیانو هغه نوونه او هغه وینې بوله ورکوي نو د دوی به زړه شوي چې موږ د دې جنت ته یخې اوبه وڅکو سم په دې اوبو ته سم تږي ناستي چې موږ ته میلاو شوه دوی به ورته چغه ووایي اواز به وکړي هغو به یو جواب ورکړي او د هغه جواب سره به د دوی افسوس به څنګه هغه به تاسو اندازه ولګوئ جواب به د هغو دی قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الله دا اوبه او دا رزق حرام کړی بچا باندې په کافرانو د تاسو نشي ملاوي دي څومره ارمانونه به دوی کوي او څنګه افسوسونه به کوي او څنګه ندامت به دوی په زړه کې چې ارمان موږ هم نیک عمل کړی نو نن به موږ د دوی سره ناس ولرسي د هر څه چې ونه شي نو جهنم باندې چې کوم چوکیدار دی دغه نوم څه دی مالک د دې مالک نه مخکې د مالک خو یو مشهور چوکیدار دی په دې جهنم باندې خو د هغه نه علاوه د جهنم نور په ملایکو کې چوکیداران شته نو دوی به د مالک نه مخکې د دې مشر نه مخکې د کشرانو ملایکو سره به خبره شروع کی وقال الذين في النار لخزنة جهنم الله وی جهنم د چوکیدارانو سره خبري شروع کی زموږ یو مطالبه ده تاسو به پوره نه کوي هغه ته څه مطالبه ده ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب خپل رب ته وایي چې زموږ یو ورځ کم کی بس او دې ته سوچو کوي والله لازم کې دې خبره ته سوچو کو چې دوی یو ورځ کمول غواړي د مطلب چې عذاب ډیر زیات سخت ځکه چې د یو ورځ کمیدم دوی ته فائدہ ښکاري چې سړی همیشه لپاره جهنم ته لاړ شي په دې کې یو ورځ نه 50,000 کاله دې کم شي خو بیا هم په جهنم کې خو به یې که نه دې کې دوی صرف دا مطالبه ده چې یو ورځ زموږ نه کمه کړي هغو به ورته څه وایي اولم تکو تأتیکم رسلکم بالبینات پیغمبران درغلي وو که نه وو درغلي قرآن دې سره وو که نه وو حدیثونه وو که نه وو دین واضح وو که نه وو قالوا بلا ولې نه دین خو ښه واضح وو هر څه موږ ته ښه صفا بیان شوي وو ناغو بل به جواب ورکي فادعوا نزال لجري چغي وای کنه وما دعاء الكافرين الا في ضلال او کافرانو ته دغه غ دعاګانی او چغي وهل د څه پیدا نور کوي په دغه ټکو دوی زغون سهل چې دوی نه خو دوی امید د جهنم د چوکیدارانو چې دوی بل الله ته خبر وکي دا غینه بعد به خبر دوی د مالک سره شروع وکي او مالک د جهنم مشر چوکیدار دی دا غسر به خبري شروع کړي الله سبحانه وتعالى په قران کې دغه حال عمره نقل کړي ونادوا يا مالك نوم به ولي مالک اته بچي وي زر کاله بعد بوله مالک جواب ورکوي سي چلې دوی به چې خپل مطالبه خو بدوي کی ونادوا يا مالك اي مالک سي چلې ليقضي علينا ربك يخبل رب توي چې موږ ملکی مو ختم کی زر کاله به دوی دغه خبره کوي مالک ته زر کاله چې خپل رب توي چې موږ ملکی خپل رب توي چې موږ ملکی نورې څه غواړي ګره مرګ غواړي اندازه ورګي د عذاب به څومره سخت بچي ګره نه غواړي خزه نه غواړي دنیا نه غواړي مال نه غواړي څه غواړي مرګ غواړي زر کاله بعد جواب راغی سړی زر کله بعد جواب راغی جواب خو بخی کنه جواب یې څنګه دی قال انکم ماکثون تاسو همیشه لپاره به دي یو ژوند دی به دغه شه زر کله بعد دا جواب راغی بیا به دا غینه بعد دوی خبره شروع کړي چا سره او د مالک سره خبره ونه شو نو بیا څوک دی بیا رب العالمین دی چې الله ته خبره وکړو نلوي تلفح وجوههم النار
دا ور به دوی د مخونو ترشي په جهنميانو باندې چې کوم عذاب دي کوم ور دي هغه به دوی د مخونو ترشي په دې منځ کې به دوی دا خبر الله ته وکي ربنا اے رب زمنگا غلبت علينا شقوتنا بدبختی را باندې غالب شي والله وكنا قوما ضالين او موږ یقینا گمراهانو په جهنم کې به ومني چې موږ سو موږ گمراهان خانو سغواړي تاسو خدای چې موږ گمراهانو بدبختو مطلب وسره ربنا اخرجنا منها الا موږ د جهنم نه وبس بیا موږ به دا اعمال نه کوو چې ته به خبر کېږي موږ به ستا په دې دین باندې مضبوط یو دینداري دا به موږ کې دا خبر به دوی رب العالمین ته وکړو دا ګوره د دوی اخرنی یو امید دی د جنتیانو ته وي موږ له اوبه راکسلي وي د اوبه وغوښتې هغه ورته څه ووي وی دا خو منې دي به تاسو بیا لاړو دغه سره خبرې شروع کړې دغه جهنم چې کوم عام چوکیداران دي هغه ته ځان له چغې وهي د مالک سره خبرو کړې چې د غټ چوکیدار دی دغه سره خبرو کړه هغه تاسو خو به شي اوس دی رب العالمین ته خبرو وکړو د ټولو نه سخت جواب رب العالمین ورکړي الله سوي ويزبو تماما قال اخسئوا فيها ولا تكلمون الله بده كل شيء بدي جهنم کې دا بد الله جوابي دې ته نه دی ویلي چې غلي شي څه شي كل شيء لکه سپیده چې سره کولی شه قال اخسئوا فيها ولا تكلمون ما سره خبرې نه کوي إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين زما په بندگانو کې یو ډله وه چې هغوی به ماته نه چغې والي چې الله موږ ایمان راوړی دی موږ وبخې فاتخذتموهم سخريا تاسو به هغو پورې خاندل دا هغه نیکانو خلکو سره تاسو نه لګېده وكنتم منهم تضحكون بیا الله ورته سوی إني جزيتهم اليوم بما صبروا هغه بندگان چې تاسو پورې خاندلي دي الله ما غولم جزا ورکړي یا الله څه بدله دی ورکړي څه جزا دی ورکړي انهم هم الفائزون هغه نن ګټلې ده الله وي ګټه مې ولا ورکړي ده نن په جنت کې نه چې تاسو به پورې خاندل علما ته وایي چې ما د جهنم نه وباسي کولی شي الله وته وي بس دغه نه بعد ارسه شو ختم شو بدید چې الله ونه منله نبی دې ستاقت شتي هغه دوی د جهنم نه راوباسي دا دوی باز افسوسونه یو یا دوه نور ذکر کو او باغی باندې دا بیان ختم کو ما تاسو وی چې دا ډیر زیات دي چې سړی قرآن او حدیث ته تبوک کینی وته دې ډیر افسوسونه چې هغه په آخرت کې کوي کم چې مقلدین دي د پلار نیکه پلار روان دي او د مولوی صاحب او د مفتی صاحب پلار روان دي او سابق صاحب پلار روان دي او وی کماته زر دلیلونه د قرآن او حدیث نه وخه خو زه منم نه منم زر منم زر قرآن را ته ټول وای زین منم حدیث را ته وخه زین منم داخلك بم دوی یو افسوس دي دوی ارمان شتي د قیامت پورز دوی بم یو حسرت کې خو جاغه بسې خاص کر هغه خلک دی ووري کوم ته چې حق بیان شنو زمونږ د پلار لیکنه پویدوس د داخل کو لپاره خاص دی د داخل کو لپاره خاص دی زمونږ مذهب جدا دی او ستاسو مذهب څه دی جدا دی د داخل کو لپاره خاص دی چې هغه دا وی چې کڅوک حق وی نه غسر زمونږ د مولوی سی وی د نور ټول گمراهان دي دا نور ټول په قرآن او حدیث باندې پوي صرف زمونږ د پوي الله دا غوي خبره کوي یوم تقلب وجوههم فی النار کله چې دا غوي د مخونه په جهنم کې اوړي وروړي شي سوځي با تیکه به دي جوړ شي سکروټي به دي جوړ شي په دغه ټینګ په داخله یو ارمان کوي سبوي یقولون یا لیتنا دی وی چې هي ارمان او تاسو ما بار بار دا خبرو کوم چې قیامت پر ورځ به دا ټکی ډیر ور دی کی یا لیتنا هي ارمان تبعیدی زمونږ لپاره ولې سې چلو شو او سارمان کوي اطعنا الله واطعنا الرسول ارمان چې موږ د الله او د الله د رسول منلې وینو نن به جهنم کې نه وي وسوره د موږ چې وو چې مراشه دغه د الله کتاب دی راشه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبري
د ټول علماو موږ احترام کو، خو دومره چې د عالم کمزوري کې خبره کمزوري و نو هغه به د قرآن او حدیث په مقابله کې پرېږدو. بس دې ته دې کس غاړه کې نه ښوده چې نه که ته د الله خبره کې که د پیغمبر کې، خو زموږ دا خبره څه ده؟ دا صحیح ده. یو ورځ زه د یو کس سره لګیا وم او بعض ملګري اوس هم شتي، هغو به د خبره ګوایي به یې درس کې ناست، نو هغه ماته یو کتاب ذکر کوي، د پلاني کتاب پسې هم تا خبرې کړي دي، مولا یو کتاب لیکلی و نوم یې نه علمه، ما پسې خبرې کړي خو د ځان نه مې نه دي کړي، بلکې غلطیانې دي. نو څه غلطي پکې ده؟ ما دا غلطي پکې ده، دا پکې شتي، دا پکې شتي، دا غلطیانې ولا نه منو، باقي کتاب ولا منو. نو هغه غوسه شو، نو داسې ماته ووایي دغه شان. او دا ځکه ورته چې د بل قوم والا کس خبر نه کوم، دا کس څوک و؟ پښتون و، ژبه هم د پښتو وه، خبرې موږ سره پښتو کې کول. ډېر غوسه شو چې دا خو د ماته غلطیانې ثابت دي کړي او نور څه طریقه ورسره نه دفاع کولو. نو بیا ماته داسې ووایي داسې خو په قرآن کې هم وایي، بیا غلی شو، بریکې ونیو، وایي داسې خو په قرآن کې هم. مطلب د ده څه دی؟ که خبره مخکې د پوره شوې نو اعتراض یې په چا کوو؟ د الله په کتاب اعتراض کوو، ځکه چې تا زموږ د مولوي صاحب په کتاب باندې اعتراض وکړو. موږ الحمدلله ډېر سخت خوشحالېږو چې کله موږ سره څوک هم خبره کوي، والله لازم چې څوک هم موږ سره خبره کوي، کومې فرقې والا وي، نو هغوی موږ ته وایي ستاسو به د قرآن او حدیث کې دا مسله شتي، ستاسو به دې کې دا زموږ په حصه کې دی، دا قرآن او حدیث چا په حصه کې دي؟ دا زموږ په حصه کې دي. ځکه چې په هغوی باندې چې موږ رد کوو نو موږ ورته وایو ستاسو د مولوي صاحب پلانی کتاب چې دی، هغوی موږ ته څه وایي ستاسو په قرآن او حدیث کې دا شتي. د قرآن او حدیث رسېدلي زموږ سلفیانو د اهل حدیثو په حق باندې د الله سبحانه وتعالی د دې قرآن او حدیث سره زموږ د ربط د مرګه پورې دغه شان ساتي، او الله د قرآن شفاعت کوونکی وګرځي زموږ دپاره د قیامت په ورځ. خبره مې دې پورې کوله چې دا قسمه خلک چې د تقلید کې دومره دننه تللي دي چې هغه قرآن او حدیث یې پرېښودي، الله او د الله پیغمبر یې پرېښودي، دوی به د قیامت په ورځ دا چغې وایي. تباه شوي دوی له څه د لاسه دي؟ اوس دغه واوره. وقالوا ربنا وی بدوی اے ربا زمنگا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا یقینا په دنیا کې منگا دخپلو مشرانو خبرې منلوي فضلونا السبیل نو بشک وی هغوی منگا گمراه کړو. د چا خبرې منگ منلوي؟ مشرانو. ولوی دا پلار نیکه زمنګ نه پوهېدي سو دغه خلکو ته واورېده یا الله موږ خو د پلار نیکه خبره منلې وه، پیغمبر موږ پرېښودی و، حدیث هم پرېښودي و، قرآن هم پرېښودی و، دا خلک به دا څه وایي. ښه نو اوس څه کوئ؟ دغه مشرانو باندې خو تاسو ډېر مضبوط ولاړ وئ، د مشرانو په مقابله کې خو تاسو قرآن او حدیث والا پسې کنځلې کولې، د هغوی سره مقابله کوله، تر دې چې د هغوی وجلو ته هم تیار وئ. د بریلي سره تاسو ګزاره کوله، د شیعه سره ګزاره کېده، د قادیانی سره ګزاره کېده، د بل بدعتي سره ګزاره کېده، تر دې چې په علاقه کې یهودي نصراني اوسېږي د هغه سره هم ګزاره کېږي. وایي خیر د دین جدا دی خو موږ به احترام کوو، خو د چا سره ګزاره نه کېده؟ د قرآن او حدیث سره ګزاره نه کېږي. دې ډېر په سترګو بد لګي. او چې تجربه وکړه، یو جومات ته ورشه، نو بریلی به راشي، تک شین پټکی به یې والی، خپل چلونه به دې جومات کې وکړي، بیا به وځي. نو ته د خلکو ته دغه عجیبه کار وکړو، پرېږده مړه اصلي خپل خبره ده. بیا چې ګورې نو سلفي راغی، هغه سړی راغی چې وقال الله وقال رسول باندې ځان قربانوي، خپل لاسونه یې راواغېستو، رکوع نه مخکې اوچت کړو، پردي لاسونه خپل لاسونه یې راواغېستو اوچت یې کړو داسې، بیا د خپل لاسونه کېښودو، بیا د ولد ضالین نه بعد د خپله ژبه استعمال کړه، نو څه یې ووایي؟ امین یې ووایي. نو دوی به دا سړی جومات نه وباسي، د ده سره رشتې ختمې کوي، د ده سره ګزاره نه کېږي، بلکې شیعه سره کېږي، شیعه سره کېږي خو ده سره نه کېږي، بریلي سره کېږي هغه سره کېږي خو ده سره نه کېږي. دی خو لګیا د قرآن او حدیث بیانوي. دغه مشران چې د هغوی دپاره دا متعصبه سړی د هغوی دپاره قرآن او حدیث باندې حمله وکړه، دغه مشران مبارکې به دی الله ته به یې څه وایي؟ دې ته غوږ کېدی. ربنا ای ربا زمونږه آتهم ضعفین من العذاب، دوله دو چنده عذاب ورکړي وایي. عذاب ورسې کمی کې ځکه چې مشران وو که نه، په دنیا کې خو دوی دغه مشرانو د خپو نه رقیدو، او په آخرت کې څه وایي؟ وایي عذاب ور دو چنده کې وایي. ولعنهم لعنا کبیرا، اے
الله لعنت پیو د خپل رحمت نه بالکل لري کیږي دوی موږ تبا کړو پرې دوی مخته شي الله به دوی غلي کینی عذاب تاسو ټول پر یو شان دي ولې یو شان دي او تاسو حق نور رسیدلی مشرانو دي کې دوی مخټ لاس خونه دي یو مشر گمراه دی کشر ته وجه ته دي سم کوا او بل مقابل کې یو بل کشتي جاغو ته حق بیانې نبي خو دا کشروم ګناګار دی کنه نه دی دا بس کسان دا ټول ګنا رالیو الا بلا ها پګردنه مولای صاحب ندی بیان کړی نه سو وایو سابق صاحب دی الله وی دي کی به قبر کی دوی حق نه وکړي بابا سره خیره کې ته نه دی ورېدلی چې دا خبري خو تر هغه په لار مضبوط روان وي نو ګناه دوانو ته د مشرانو تم ده مقلد تم ګناه ده او مقلد تم ګناه ده د چا چې تقلید کی هغه ته ګناه نه چې حق نه دی واضح کړي الا دا چې هغه نیک سړی خپل غاړه ازادي کړي نبی هغه د الله په دربار کې څه دی هغه به بری دی لکه د سلور امامان چې دي سلور امامانو په یوځ کې د دې ویلي چې زما بسې دي سره روان شي په موږ بسې چې زموږ غلط هم مني او زموږ صحیح مني نه کې دی نشي او خدای چې خواږه انسانانو داسې اوچت امامانو او الله چې ورته اوچت مقام ورکړی چې ولنه دی ورکړی هغوی صفا ویلو اے مسلمانانو اے د رسول صلی امتیانو موږ کوشش کړی چې دین تاسو ته واضح خو بیا موږ انسانان یو نو په کوم چې کوم زمون خبره چې د قران او حدیث خلاف راتله نو زمونږ غو پرې د چا به ومني د قران او حدیث به ومني د امامان د الله په در کې به ګناګار دي نه دی او غاړه ازادي کړی خو هغه مقلد ګناګار دی چې د سی ویل دي چې بس په ما به راځي چې سم هغه صحیح دی او زمانه له وسوک دا غلط دی بل چې بیا وایي یو حسرت د دوی دام دی چې کله دوی د قیامت ویني نو دوی په دې دنیا په سیبه ارمان کوي چې ولې منګه دا وخت ځای کړي دا وخت ګړډیر قیمتي دی یو منټ زموږ سره قیمتي دی الله په قران کې دوی د قیامت پر ورځ دا وایي یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی ارمان چې ما د دې ژوند لپاره څه کړی وي عمل می کړی خپل وخت می نه ځای کړی ما تاسو ته نصیحت ته چې خپل وختونه مزای کوي والله لازم په یو منټ پسې ارمان کوي په یو منټ پسې او موږ باندې ګنټي او ورځي او هفتې ووري او د الله سبحانه وتعالى نه لريو د قران او حدیث نه لريو دین نه لريو دا باز ارمانونه او حسرتونه اگر کړي دینم د کوم چې بیان کړو دینه ما زیات را جمع کړو هټي نشتی که ان شاء الله الله سبحانه وتعالى به توفیق راکو نو دا بیا بیان کو تفصیلا الله سبحانه وتعالى د اخرت سختونه موږ بچ ساتي او الله سبحانه وتعالى دې په هغه ورځ موږ په اصحاب الیمین او په جنتیانو کې شمار کی